لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلًا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير نبي كريم صلى الله عليه وسلم خصوصاً د مکی مکرمه په زندګی کې د اسلام او د ایمان او د دین د خاطر ډیر لوی تکلیفونه برداشت کړل د مکی خلقو د گریوان نونی و او د سجدی په حالت کې غاړه کې ورته صادرونه واچول او د کې ولا ورکړلې د وطن نه وست د طائف سفر نبی علیہ السلام کو او مشوره واقعه چې په طائف کې د رسول الله مبارک سره ډیر زیاتی وشو پکانو ویشتلی شو د وجود مبارک نه وینې وبیدلې الکانو پورې ټوقې خنداګانې وکړې درې کاله د ابو طالب په دره کې شعب ابی طالب کې د کافرانو د بیکاټ د وجې نه زندګي تېره کړه نه ورسره چا خبرې کولې نه چا سلام نه کلام نہ شیخ رسول نہ غشتل نہ تعاون کول نہ صدقہ نہ خیرات اس قسم تعلق دا ټول ختم دا درې کال نبی علیہ السلام سره د مسلمانانو مرګری او سره د بعض خاندان د خلکو په دغه دره کې تیر کړل او خوراک به سو ماشومانو به جړل نو سرمن به ول په اوبو کې خټ کولې او هغه به پسکلې او دا اونو پانے بے خوڑے دا اس چی کم گرمی دا نن پا منتاسو تیری گی دا گرمی چی سلچند ہے او زیکنو دا مکی مکرمی گرمی دے جوڑے گی دا سی دارا چی نپا کسا اونا بوٹشتا او نپا آگے کسا پکیشتا او نپا کی بجلیشتا او نپا آگے کسا یخ سیزونشتا او نپا کی یخ بشتا درے کال پا دا دمر گرمی او سختے کی دا اللہ دا دین دا خاطر تیرول دا دیر گران کار بیا چه خوراک نیما شمان در تجاری بیا در باندی سوک شی نخر سی ندر نسوک سودا کئی نسوک خبر کئی ندر تروگو در خی دا آسان کار ندی دیر گران کار رب العالمین دا چا تکلیف او دا چا مشقت دا بس نغردی اللہ دا دین پس دا دوار جہان و مبارک سردار تا یو دیر زبردست نام ورکو دا سے نام او دا سے خوشحالی ور نصیب کلا چی پا مخدز مکا دا نام و خوشحالی چاہتم ند نصیب شوی دا سے اللہ یو عزت ورکو یو شرافت ورکو یو عزمت ورکو چی پا مخدز مکا دا چاہ ند نصیب شوی چی اگا دا معراج سفر دے او برد آسمانون تلل دی او بیت المقدس کی دا پیغمبرانو ملاقات تے او پیغمبرانو تے امامت تے او دا لوی اللہ ملاقات تے او دا اسمانونو سیل دے او دا لوح محفوظ چکر دے او دوزخون لی دل دی او پاسمانونو کی گردی دل دی
او د مختلفو پیغمبرانو سره ملاقاتونه کول او د دنیا او د بر اسمانونو سیر او تفریح او د الله سره بالخصوص ملاقات وای د دین لوی نعمت به مقصد مقبل کی دی شي نشي کېده. دومره تکلیفونه دې برداشت کړ, سختۍ دې برداشت کړې, زما د خاطره او زما ملاقات موینه او زما د ملکوت او د بر بادشاهو سیلونه مکا. دا د نبی علیہ السلام عظیمه معجزه ده, معجزه د معراج وته وی یا معجزه د اسراء وته وی. او دا ما چې کمایات درته وی په دې کې رب العالمین د دې ذکر کړی دی. کله دا واقع شوی ده, دا عظیمه معجزه کله واقع شوی ده؟ اختلاف پکشتا. حافظ ابن حجر رحمت الله علیه ففتح الباری کې لس اقوال نقل کړی دي, لس, چې دا په کوم سن کې شوی ده او په کومه میاشت کې شوی ده. خو راجح قول پکې دا دی چې دا په لسمه هجری نه پس شوی ده, د نبی علیه السلام د هجرت لس کاله پس شوی ده. ور اختلاف پکې شته, څوک مخکې یادی څوک وروسته یادی, اختلاف پکې دی. او دا راجح ذکر دی چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د معراج په دې وخت کې نه وفات شوی وه. یو دا ده. دویم دا چې منځونه د دې نه مخکې لا فرض نو, د معراج په دې شپه منځونه فرض شوي دي. نو خدیجه رضی الله تعالی عنها دا د شیبې بی طالب کې چې نبی علیه السلام درې کاله تیر کړي دا وسره وه. او شیبې بی طالب کې اخیری چې رسول الله مبارک تر ترې دا لسمه هجری وه. نو خدیجه بی بی وسره په دې شیبې بی طالب کې وه, او دا غي په جون کې دا نه دي شوی. نو معلومی کی دا چې د لسمه هجری نه پس دا واقع شوی. شیبې بی طالب کې منځونه لانو فرض, نو کدا دا غي نه مخ کې شوی بیا خو به هغه وخت کې منځونه فرض وو, لا منځونه نو فرض. او معلومی کی دا چې دا غي نه پس شوی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل فرمایي وی زد خپل تر کور کې در تر د لور په کور کې د علی صاحب د خور د ام هانه په کور کې ملاست او دو وی دې کې د ما د کوټه چت کولاو شو. د تر کور تم خلق خپل کور وی دا وی زمون کور دا زمون آبادی دا چت کولاو شو. جبرئیل علیه السلام په دې چت را کوس شو او زی پاسولو وی خیکلم او زی پاسولم او په دروازه د پاسه او وستم. دا په چت جبرئیل علیه السلام ولې راغی؟ دیو په دروازه مرات لیشو. هغه جبرئیل علیه السلام خو یو باریک سولم نشی منی کولی او نه گیټ او دروازه منی کولی شي. علما په کې ډیر حکمتونه ذکر کړی دي. یو په کې دا دی چې دې کې د اشارت ته چې د بر نرالم او استاد سفر برت لو والا. دویم سنگ چی دا چت کولو شو او بیا واپس شو, دا چت چی کولو شی واپس بن شی و دا قل نخلاب خبر. او اغا زمانه که خلانتری چتونه نو, چتونه دا تختو باو او دا لرگو باو او دا سانگو باو او دا تیرانو باو. دا لرگو چت دلرگو چت ماتی دل او بیا پیوست که دل, دلرگو چت سوری که دل دسانگو او نخورا پریوتی دل او نپان لاندیرا پریوتی دل او بیا پیوست که دل. دا قل نبار خبر دا قلی نمانی دیکی دیت اشارت تی چی وزیم موجزستان سادر دو مالا دا دا قل نبار بود. موجزم دیتا وی که دا انسان دا اقل نباری او د انسان عقل یې نه مني, دا عقل نبار خبر. نمبر دریم دی کې څه اشارت دی چې دا چت سین کولو شو بیا پیوس شو, د قرانګې د اسمان هلکې به درته کولاویږي او بیا به بندیږي. او نمبر چار دی کې دې خبرې ته اشارت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې برا اسمان ښکاره شو, چت چې کولو شي کولاو فیضا و آسمان خکارا شو, دا برا دا تلو دا سفر یو اشاره. نبی علیہ السلام وی پا دروازه وستم او ری وستم دا بیت الله خواکی
کم تا چه حتویم وی اللہ دی منتاسو بوت لیکی دا دا بیت اللہ مبارک ایسرا او دا بیت اللہ نلگ یو کتی بحر دا الروو تشتا اگه که خلق ورننوزی او دو رکات منس پکی کئی او دا بیت اللہ مبارک ناوام دقا زیکی دا بیت اللہ نا چه با بیگی پری حتویم طرف تا بیگی حتویم تا بوت لم یو جبریل علیہ السلام دی یو میکائیل علیہ السلام او زی سم لولم او زما سینه مبارک اوشلولا د دې سینه د بره غټه نواخلا تر د خېټې دی رومبه حصے پورې د زما سینه اوشلولا او ځان سره د جنت نا د اپریشن سامان لرلې دی چړې قینچی وغیرہ او اوبد حوض کوثر استعمال شوی دی دا زمزم استعمال شوی دی دا زمزم دین علماء معلومی که دا زمزم دا اوبونا بهترین اوبا دا یو زیمی نشتا ولی که دا زمزم دا اوبونا قیمتی اوبا بل زیوی نو چه سامان طول دا جنت نروڑی نو دا حوض کوثر یا دا نور و زینو نی اوبا مرکنه شوی چه اوبا دست ایمالی معلومی گی دا چه دا مبارکی اوبا دی او رسول الله مبارک دا دی اوبا پخپل سپت کرده از زمزمو لما شوری بلرو کم مقصد دا چه سوک زمزم سکی اللہ بے اغا مقصد پورا کئی دا زمزم پا اوبوی دا مازل رو استا وی بینزم او صفیه کل او دی زل پوری او توتای دا وخی اغیت بارو مرزولا وی دا عام انسان پزلکی دا شیطان جال دی دا حضور پاک نا عام انسان نو فطرتن دا خدا ارچه از لسر لگی دلی اغیطه خوردونه او بیا یو کاسه و دا سروزه رو دا ایمان او دا حکمت او دا علم ندکوا اغیط زما پسینه که ورو وروا چولا وی زما زل پی دک شو دا ایرگونه می پی مکمل دک شو او بیا واپس زما سینه و گنده للاسه راخ کن نپا درد پیشویم او نپا تکلیف پیشویم او زما پس لبانده یو مخورو لگو یخ ونده مهر چه اغا یخوالی اسم زپد اخپل وجود که محسوسو دا شق صدر سینش لیدل اپریشن دا دا حضور پاک سلور کرتا شوید یو کرت که دا بی بی حلیمه کرام التا شوید او دوبارا که دا نبی علیہ السلام عمر لک زوانه تاو رسید اغا وقت شوید او دری بارا چه کل نبوت ورطا ملاوید پا غار حرا که التا شوید او سلورم کرد دا چوز برزی لوی سفر دی دا پیغمبران و ملاقاتون دی او دا اللہ ملاقات دی نو چه لک طاقت برابر شی او طاقت اسم چه سوک چرتزی نو لوی سفری دی کوششو که خخوراکو خوری زان مضبوط کی چه لوی مشقت دی لوی سفر دی زان لک تکلکم چه دا کار را نسموشی برابروشی مولی سیب دی زمونگ اللہ تعالیو بخی اگه چه دی حج لتا پا دین دوی امزل من نو دی جماعت که ما خام بزرا رات لم ور سرا نو پا دی جماعت که بگرزه ده دا دی دیوال نه دا جماعت خدا کوتا جدا و دا برنده جدا و دی ده که بگرزه ده را گرزه ده دیر بگرزه ده نو ما و تاوی تا ولی گرزه وی آل تا عمره دا توافون دی وی غیر اخپی برابرو وی گرزه ده اللہ تا گران دی نو یو پوٹی زان دی گرزه دو سر بلدون که توافون عمره وکم دق کرنگی هر انسان چی او کار کئی انا کوشش کئی چی زان اگر کار تا تیار کم و برابر کم نو دا اللہ سر علوی ملاقات تی حضور پاک لکھوڑی علوی طاقت اللہ ور کرد دا هر پیغمبر دا عام و انسانان و متعلق طاقت دیادی و اللہ ولا چونکی دا طول خبری دا زل سر تعلق لری دا لیدل و دا ملاقات دا اللہ چی دام دا زل پستر گولی دلی نو چونکی زل سر تعلق دی نو زل ور تا مضبوطی او کلکی باہر کے شق صدر شو اپریشن شو ظلم مضبوط شو ظلکی دا ایمان و دا حکمت دا برداش مادہ ورواچو لشو او رگونت کلک شو وی بیا یو ساروی را وست لشو تک سپین رنگ والا دا اسن را کوٹیو او دا قچر نلک گوندی غٹو اگدو اگدیم لاوالا براق ورد خلک ول دا براق وطا ولیو دا دو مجوجونا یا خود تک سپینو لکه دا بریخنا پشانده او یا لکه دا بریخنا گونده سفره کهو
او یا لکه داس سپین شی وی بنده و تا گوری نو سترگی بریخی نو دا دی وجه نا براق و تا وی وی کلا چه زدی براق بانده سوریدم وی پده سور شد وی دی براق مستی و کلا لطی و والی و داس توراتو شد وی حضرت جبریل علیه السلام مکور کلا چه ابی محمد تفعلو ها کذا تا پا نبی علیه السلام محمد صلی اللہ علیه وسلم دا چلکه لا نخری اغا متعلق که والله ما رکی بکا حد قبلک دن مخ کی پتا دا دپشان بہترین انسان ندی سور شوی او نبا دا دن پس پتا را دپشان بہترین انسان سوب شی ما رکی با علیک احد قبله مثله دپشان دا دن مخ کی پتا سوک ندی سور شوی ولا ارکبو بعده احد او ده پشان انسان بستاب پدا دن پس بل سوک سور شی ویچه دا خبر جبریل علیہ السلام اکلا فرفز عرقا نوی خولی تیو بیده دا براق خولی خولی شی او جلال الدین سیوطی نکری دی پا خصائص کبراکی ویزا ما هم یو درخواست شدکن براق گورا حیواناتم در رسول اللہ مبارک سر خبری کنی دا یو موجزه دا قل نبر دی وی زما یو درخواست داده چې زما د نبی علیه السلام په جنت کې د خپل سورلۍ لپاره قبول کړي قبلت ما تقبلت ستا دا درخواست بیا به نبی علیه السلام سور یو روایت کې راځي چې جبریل علیه السلام او میکائیل علیه السلام دواړو یو طرف ته او بل طرف ته د براق دا واګې نیولې او په بل روایت کې راځي چې جبریل علیه السلام ورسره شاته سور دی دا میکائیل علیہ السلام ذکر دینا پس پر روایاتو کے نشت نو ممکن دا چلا اول دوارو واگی نیولی لکہ یو ساروی سوک روانے نو واگیو نیسی ممکن دا دوارو واگی نیولی او دا مسجد حرام دا جماعت نے بار کری او بیاور سر جبریل علیہ السلام شاہ تصور شد روان شو وی دے براق با اغز قدم کے خودا چے کمزے بدمون نظر لگے وی یو زیتا و رسید جبریل علیہ السلام وی دلتا صحابی ادراو ما ادراو کس شو یو دورکاتا منزو کا ما دورکاتا منزو کا ویرانی تا پوسو که چی دا زیدی معلوم بودی پی جند ما وی نا وی دا تویبا دا دا مدینه منوری نم دی یسرب چی و تخلق وی مقام و حجرت کا ساده حجرت زیر پاک زیری نبی علیہ السلام مبارک یہ صفت کرے دے دجالم یوزے کی دا خبر کرے دے تمیم الداری دا یو صحابی دے پا یو جزیرہ کی دا دجال سر ملاقات شوی نو دجال ورتوی وی زب پٹول دنیا چکر لگوں مگر زب مکی و طیبے تا نداخلے گا توابم ورتوی طیبم ورتوی نو رسول اللہ مبارک دا دجال دا قصہ صحابہ تکڑی وا خوچی تمیم الداری را گئی او اغاغ خبر دوبارہ اکلا علیہ السلام بیر خوش آلہ شو اذا ما تصدیقی اکو نو کونٹے مبارک ازمکی لراو برو لعلا وہاں زہی توابہ و طیبہ قسم دیوی دا توابہ دا طیبہ دا پاک زیدہ دا چی دجال و دن دا وی بیام سمنز مزال اکو وی بی کس کلم ما تو دلتا دورکاتا منزو کا دورکاتا منز میو کا تا تا پتاو لگی دا چی دا کم دیری ما وی نا وی دا مدین دا شعیب علیہ السلام علاقا دا بل زی کی بیاو درولم دورکاتا منزی را باندیو کا تا تا پتا را چی دا کم دیری ما وی نا وی دا وادی سینا دی دا کوہی تور یعنی دا تور غر خواکی چی کم وادی دا کم جائے کہ چی حضرت موسیٰ علیہ السلام تا اللہ پیغمبری ورکڑی دا او خبر تری وسرکڑی دا بیا یو زیتا بوتلم التے ساروی ادراو ویدلتے ادورکاتا منزو کا ماو کو تا تا پتاو لگی دا چی دا کم جائے دی ماوی نا ویدا بیت اللحم کم جائے کہ چی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا شوی دا دخپل مول وی بیا روان شو وی یو بڑے خزمی اولی دلا وی ما تا اشاره را کلا ما تا جبریل علیہ السلام وی چی دیتا گور راتاو نشے وی التفات اس قسم توجہ میں ورنکلا مخ کلالو یو بڑا سالیو وی چی دل اس توجہ ورنکی
اس توجہ میں منور نکلا بچ مخ کے لاڑو یو قوم پم سلام واجب السلام علیک یا اول السلام علیک یا آخر السلام علیک یا حاشر دا درے والا دا نبی علیہ السلام صفتوں نے وہی ماں تپوسو کہ دا جبریل علیہ السلام نے چی دا بڑے خدا سوکوا او دا بڑا سڑے سوکو او دا قوم چی پا میں سلام وچی او دا سوکو وی دا بڑے خدا دنیا دا دنیا دا بڑے خدا پا شکل دیو لیدل وی اندازہ لگا وردی بڑے خدا سونا عمر پاتے ہو شکل چی پر املارا ٹٹاوا وی میں چی دیر عمر تیر کڑے دے و دیر لگے پاتے دے وی دقر دنیا مثال دے چی دنیا دیر زیاد وقت تیر کڑے دے و لگے پاتے دے او خرج تا توجہ ورنکلا که توجہ دے ورکڑے وی امت با دے گمراہ شوی دا بل تا شیطان دے بڑا سلی پا شکل ہو لید خبیث شکل چی پڑ دا بڑا شیطانو دم اشارہ درکلا خرج تا توجہ ورنکلا که توجہ دے ورکڑے وی نو امت بلے دا شیطان پا جال کے را گلی او دا درے کسان دا قوم چی پتے سلام واچاو او تا توی السلام علیک یا اول السلام علیک یا آخر السلام علیک یا حاشر دا یو ابراہیم علیہ السلام یو حضرت موسیٰ علیہ السلام او یو حضرت عیسیٰ علیہ السلام علامہ زرقانی او علامہ سیوطی پخصائی سے کبرا کے دا واقعات لکھے لیجی او مولانا ادریس کاندہلوی رحمہ اللہ بصیرت مصطفیٰ کے نقل کرے دی دین مخ کے لاڑو بیت المقدس دا رسید من بیت المقدس اگی تو رسید ویچی اگی تو رسید نو براق نبی علیہ السلام تدی بیت المقدس دا جماعت نباری ہوتی گیا دا پیغمبران چی بکل رات لیل نو دا گی تیگی پوری بے خپل ساروی تلل دا گی تیگی سوڑا بنده شوی بود دکھا جاؤ زیبان دے چی بلو مرتیر شی نو آغا سوری پا خور رکی سوری بند آوا نو جبریل علیہ السلام پا گی گتاو مندلہ آغا سوری زادک نو دا آغا براق آغا پڑی پا آغا سوری کی ورکا او آغی پوری آغا ساروی اتر او بیئے ما تاوی راز جمعات تے در نکرم دا بیت المقدس وی صفونه ولاړ دي داسې اندازه را لکه د امام په انتظار کې خلق ولاړ دي صفونه کلک ولاړ دي وی زی د مټه ونیوم لومبي صف کې ودرولم مؤذن بانګ وی بانګ یې وی او بیا د بانګ نه پس اقامت وی ما وی چې امام به مخکې کېږي څوک به یې نو مونځ به کوي وی جبریل علیه السلام ما ته وی دا خلق ستا په انتظار دوی تا دو رکات منزو که وی زمخ کشم او ما دو رکات منز اغی طولو تاو که وی بیا مانا جبریل علیہ السلام تا پوسو که تا دا او پی جنده دا سوکو ما وی نا وی دا دا آدم علیہ السلام نتر عیسیٰ علیہ السلام پوری انبیاء دی یعنی کم و بیش یو لک زلیری زر پیغمبران بلکه بعض علماء لکی که دا اسمان نفرشتی را غلی وی ام پیغمبران دی او ام دا اسمان فرشتی دی اغیر مراغلی دی مقرب فرشتی نو نبی علیہ السلام دوالو تیمامتو کو ام پیغمبرانو دو دا نبی علیہ السلام دا کم صفت چی دی امام النبیین والمرسلین دا پیغمبرانو او دا رسولانو امام دی دینو تی دی وی بیا جبریل علیہ السلام که ناستا او یوم دا غشو روشو دا غطولو پیغمبرانو او زم ناستیم یوم دا غشو روشو یا تقریرو نشو روش دا ستیج چی کم نازم دی چی دا خلق بلیوز با پلان کی را شی با پلان کی را شی با پلان کی را شی دا کار چا کون جبریل علیہ السلام عجیب منظر دی وی حضرت جبریل علیہ السلام کل با یو پیغمبر را پاسو او کله به بل پیغمبر را پاسا او اغه پیغمبران لګیا دي د رب العالمین حمد و نوی لیدر تا وی رومبه چې را پاسې ده
به بهقی کې دا دا روایت همشتا ابراهیم علیہ السلام را پاسه نو ابراهیم علیہ السلام دا الله صفت کوي تیر تاغ الفاظ بهم ډیر مزیدار الحمد لله الذي اتخذني خليلا اغا ذات لسنو صفت تے چه زی پا خاص دوستے نیولی زی خاص دوست کر رہا گورد اللہ صفت ہم کئی او میانس کے پاکی رخ پل زان دا تق اللہ تا دا نزدیکت صفتون ہم ذکر کئی چه زم گوری اللہ مالم لیل الوی مرتبہ را کرے دا الحمدللہ اللذی اتخذنی خلیلا اغا ذات دا دیر لوی تعریفون و سناگان دی چه زی خلیل جو کرے خلیل خلت اغی دوستی تا وی که دا اغی نا انتہائی زیادہ دوستانا بلنی دا زلپا میانس که دمر محبت که دمر بلجا سر نشکی دی دا غا محبت دا پیغمبر صرف اللہ سر کی دی شی بلجا سر نشکی دی نوزا اللہ خلیل جوڑ کرو واعتانی ملکن عظیمن مالا اللہ ری روی بادشی را کرو واقعی اغا زمانہ که سمر مخلوق و انسانان نطول بادشاہ ابراهیم علیہ السلام دی او بیا روحانی بادشاہی دینی بادشاہی مشری وجعلنی امتا قانتا قرآن شریف کے اللہ ہوئی ان ابراهیم کان امتا قانتا للہ زی امت قانت گردونیم عاجزی کون کے تابیدان زاری کون کے امت و تولی وی با عزت کے امت دا مانا چه لکه دا یو لوی ڈلی چه کم سیپتو ندی او یو ڈلی چه یو زیت تراش کی دا غوی سونا عزت و احترام مناسب دی چه اوشی دق رنگ ابراهیم علیہ السلام زان لمستقل دی یو ڈلی پوسا پو موسو پو او دی یو ڈلی حیثیت الار پا عزمت کے یو تمو بی پا ما زما خلق اتبا کئی دا سی سیپت زما لراکا چه دا ما خلقو اتبا شروع کلا وانقذنی من النار اللہ دا اور نبچ کرے ما وجعلها علی بردن وسلاما اور پا ما اللہ یخ کرے دے او معتدل بردن وسلاما یخ خدا سے یخم نچے مال تکلیف را کی معتدل ورپسے بیا موسیٰ علیہ السلام رو بلا کہ موسیٰ علیہ السلام براشی او آغا بخبل تطویرو کی موسیٰ علیہ السلام اقبل صفت کی اسوئی الحمدللہ اللذی کلمنی تکلما اغی اللہ لڑیر لوی سنادا او دیر لوی حمد دے چی ما سر مخ پا مخ خبری کری و کلمنی نجی سنگر غصی دیکن کلم اللہ موسیٰ تکلیما پکوہی ترکی رب العالمین دا موسیٰ علیہ السلام سر خبر اکڑے کل چھے بی بی تا واپس دا مدین نراتا دا مدین نرازی آو بی بی تا دا ولادت تکلیف شروع شو نو دا غا وقت کی انسان پکار دی او دا غا وقت کی بعضی سیزون زنان لپکار دی نو مخا مخی رنو لی دل دوی دل دا اور خودش پیچس بلیگی خامخا بے انسان بی اور ایک ورزم دل تا بس وقت انسانی زب راولم چیزا ما دا دی بی بی خدمتو کی او کسا و سرعی و بغوارا اور خواست نبلی که انسان بخام خی بی بی ورطوی دا کونٹینان سروالا دی علاقه کی گوری ماران دیر دیاد دی اخو دا غی علاقه وکن دا موسیٰ علیہ السلام بی بی چی سنگا دی ورغی او اونا کی اور بلی دا اونا کی اور سنگ بلی انسان خونشتا او در اگل اگا شورا بر اتی بلا کما نو بیا بزان سرعی و سمت نو چه سنگه شوڑا ورتنیز دیکلا اغا اور تیو چت شو اور نو یو نور و نور دتا اور خکاری دا چه شوڑا بی اخکا تکلا را اخکا تا بشو چه شوڑا بی اخکا تکلا اخوا بشو اللہ دا سنگه دی دا خونه شوڑی تا نیز دیکیگی او دا سی پدی اونا که گردی را گردو چتیگی اخکا تکیگی یا موسیٰ انی انا ربو کا دستار بیم فخلعن علیک انکا بالوادی المقدس توا سپلی دیو بسا تا تا بی بی سوی جدل تا ماران دی او للا مانان دی نو تا پوسا پلو بس نرے کوا زما خواه که باست اسباب نی استعماله یہ زیم باس اسباب بی استعماله دی وقت باست دفانه که اسباب بنی استعماله سو کوئی سپلے دا پلان کی سرمن نوے پلان کی نوے نا نا بس اسباب دی استعمال کل یار دی پڑا که وچی سپلے پک پوکم مار للم میں انخوری دل تا ماخ زر خواه که بنی یرے گی انہو لا یخاف لدی المرسلون
کونٹے غردو کونٹے غردو لالا تمار تمار نه یری ګوري کونټه نه تمار جوړ کوم بهر کیف الله وسره خبره ترې په دغه مقام کړی دی نو دې سوی الذي كلمني تكلما وجعلها لك آل فرعون ونجات بني اسرائيل على يدي الله زما پلاس بني اسرائيل لا خلاص نجات ورکو او د فرعون تابعدار او د قوم الله تبا کړی دی هغه ذات لا ثنا او صفت دی وجعل من امتي قوما زما د امت نه داسې قوم جوړ کړ یامرون بالمعروف چې اغي د معروفات او د نیکو خلکو ته امرونه کوي ويقولون بالحق او خلکو ته حق خبرې کوي وبه يعدلون او پر حق انصاف کوي دا سې د مال الله راک بیا داوود علیه السلام را پاسو داوود علیه السلام هم د الله صفت کوي الحمد لله الذي جعلني ملكا عظيما داوود علیه السلام وی اغه ذات ته ثنا ده چې مالم ډېر لوی بادشاہ را کړی ده وعلمني الزبور ما ته زبور خو ده ده ایو کتاب ده الله په نازل کړو وسخر لي الجبال يسبحن والطير ما ته الله غرونه او مارغان تابع کړو او اغه به ما سره تسبیح وی داوود علیه السلام له الله دا کمال ورکړو چې دا به تسبیحات په پلار روانو نو غرونو به مسره هغه تسبیحات دی الله اکبر او په دې فضا کې دا مارغان برالل او دا به مخامخ شو په سر به ودرېدل چې دا به سبحان الله سبحان الله د دې مارغانو یو لوی بنگار به د تسبیحات ټول مارغانو به سبحان الله سبحان الله کدا به لا اله الا الله مارغانو به سره لا اله الا الله عجيبه خوان بني چې په یو دغه کې روان دی بیابان کې ځنګل کې او ال تغرونم دی او ال تمارغانم دی او دی لګیای دا الله ذکر او تسبیحات کوي او غرونا او مارغان مو سره اقص شور کې لګیای دا الله یو صفت ورکړو واعطانی الحکمت او فصل الخطاب ما الله دې پویا را کړی دا حکمت نو دا بیا د زبور تلاوت خلاص کړو او نبی علیہ السلام یې صفت کړی دی چې دا چا بخکل आवाज او نبی علیہ السلام وته الکا وی تعالی خود داوود علیہ السلام د شپې له پشان आवाज خدای پاک در کړی د شپې له आवाज د خشتې مزیداری کړي داوود علیہ السلام د شپې له پشان بهتري نواز الله در کړی بیا سلیمان علیہ السلام را پاسه هغه به تقریر وکړي هغه د الله صفت وای الحمدلله الذی سخر لی الرياح اغه ذات د ثنا د چې ماته بادونه مسخر کړی سلیمان علیه السلام به باد تابع قرآن شریف کې الله فرمایي مونږ باد ولا تابع کړو ول سلیمان الريح غدوها شهر و رواحها شهر سحر وخت کې به هم د یو میاشتې مزل کو او مازیګر به هم د میاشتې مزل کو ماته بادونه تابع کړی وسخر لي الشياطين يعملون لي ما شئت من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات الله شيطانان او پیریان ما د تابع کړی او چې زت سغواله ما غسه کوي يعملون لي ما شئت چې زت سغواله ما غلا لکې من محاريب غټ غټ قلاګان را جوړي غټ غټ کاسیر را جوړي غټ غټ کاسې او ډیر لوی لوی پینه او غټ غټ قدور دیګونه را جوړي دا الله مسخر کړی وعلمني منطق الطير او الله مال دا صفت را کړی چې د مارغانو په خبرو کې مارغان چې یو بل سره لګي او چنګ چنګ کوي د پیغام دی تاسو یو بل عجیبه مزه ده چې دی وسوي مو ته پته نه دی دا خاروګان یو بل سره چنګ چنګ کوي ته یې غني اسه چنګ چنګ کوي دا یو بل سره خبره ترې کوي په لاره کې روانو هغه د میګي په خبرو پی نه شو میگه آواز که یا ایوها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحتمنکم سلیمان و جنوده و هم لا یشعرون سلیمان و داغل اخکر روان دیخ ریز مریضم نکی شاب فتا فت پخ پل سولو که داخلے گی نو اللہ اغزات تسنا دا علمنی منطق الطیر جدا مارغانو پا خبرو جدا پوی کلیم چلی را تخول گی واتانی من کل شین هر شین اللہ را کردی وسخر لی او ماتا الله پاک سخر لی جنود الشیاطین د شیطانانو لخکر ماتا الله تابع کړی دی او د انسان والانس والطير
وفضلني على كثير من عباده فدير بندگان والله مال بهتری دا کړی دا واتانی ملکن عظیما لا ينبغي لاحد من بعدي دا سی بات چې الله را کړی چې مانه پس بل چلاړو مناسب نه واقعی دا سی بات چې الله ور کړی نبی رسول یو ځل شیطان نیو شیطان راته او نبی علیہ السلام ته په مانزه کې څه تکلیفونه ورکول کله کیونه و سار صحابه ته بیگای او سرکش شیطان راغی مانزه په مانزه کې نقصان راکړو وی کلک میونه و وی اراده نو درل چې د ستنې پورې د جمعه ته تړه یې سار تاسو راشه وی وینه وی بیا د سلیمان علیہ السلام ته ما ضرور د سلیمان علیہ السلام دعا را مخ کې شو رب هب لی ملک لا ينبغي لاحد من بعدي الله دا سی بادشاہ را کې جمانه پس بل چاله مناسب نه وی فرادته خاصه وی ما په شاله حکم کې چې زچ خښه په مخه دی ښا ځکه چې دا غ بادشاہ په شپریانو شیطانانو وا نو دا خو ما بادشاہ يم پیراله چې ما تله دی په ستن پورې نو دا غ سوال کې نه کمیره ته نو ما دغه کار ځان له خوښ نه کړې دا د شیطانانو نیول او تلل دا د سلیمان علیه السلام په واکړه چې همدغه خصوصیت یې د بل چا نه چې ده دا تقریر وکړو نو بیا هغې نه پس نبی کریم صلی الله علیه بیا عیسی علیه السلام رشته عیسی علیه السلام یې راپاسو ابد بیان کوي عیسی علیه السلام څه وایي الحمد لله الذي جعلني کلمته اغا ذات لسنا دا یعنی دا کن پا یو کلمه پیدا کرد یو کن کلمه سرا و جعل مسلی مسل آدم خلقه من تراب زین دا آدم علیہ السلام پشان صفت مالا را که پا پیدایش کی اغیر دا خور نا پیدا که بی پلار او مور نا او زی بغیر دا پلار نا صرف دا مور نا پیدا کرد نا دا ما یو لوی زد تے ثم قال له کن فیکون خور نا پیدا که وی کن شا آدم علیہ السلام تنے غدرے دقل دا مور نا پیدا کرن بغیر دا پلارنا وعلمنی الكتاب والحکمت والنبوة والانجیل ما تے کتاب راکر حکمت پوئے راکر انجیل را لراکر وجعلنی اخلق من الطین کا حیعت تویر فانفق فیه فیکون تویرا بإذن اللہ دا طاقت راکر چی دا خٹے نا مارغ جور کو پکی با من پکی و مارغ بجور دا طاقت اللہ راکر وجعلني ابرئ الاكمه والابرص وحي الموتى باذن الله دا طاقت الله راک چې ما به پړو او پا برګي انسان باندې چې هو به برګي او مړی به ما به وتوي قم باذن الله دا الله په حکم پاسه ټول به مړی بم پاسه ده برګي بم جوړ شو او لون بم رب العالمین جوړ کړ ورفعني الله مال لري مرتبه را کړل او طهرني او زه پاک کړم پاکی را کړی دا وعادنی و امی من الشیطان الرجیم او زو دما مور الله دا شیطان نساتلی دا بی بی مریم مور دا سوال کړو کنا چې کوم وخت بی بی مریم پیدا شو مور یې وی انی اعیذها بک و ذریتها من الشیطان الرجیم الله استا پزات پنا نسم چې دا مریم اور دی بچی دا شیطان عیسی علیہ السلام زکه و چې دما مور او زو الله دا شیطان نساتلی فلم يكن للشيطان علينا سبيل الشيطان بمغلار نشتا شيطان نخلص شو بيا نبي كريم صلى الله عليه وسلم لدعوت ورك يو دي روايات كي نشتا وبل روايات كشتا يا حضرت آدم عليه السلام ام پا كي تقرير كرده اغم دا الله سين سبت قال الحمد لله الذي خلقني من تراب واسكنني في الجنه اغا ذات لا سنا او صفت ته دا خوری نه پیدا کریم او پا جنت کی او ساوانی و جعلنی خلیفتا فی الارض او بیا پزمکه که خلیفه گردو گرار پیغمبر خپل شان دے و جعلنی ابا النبیین والمرسلین او دا طول پیغمبران و رسولان و پلار گردو لے دا سنور صفاتم دی حضرت نوح علیہ السلام ہم پکی تقریر کرے رہے پا دے روایت کی نشتا پا بل روایت کشتا الحمد لله الذي جعلني اول الرسل في الارض اغا ذات تا سنا دا جی پا مخدز مکی دا لنبی پیغم رسول گردو لے یو نبی دی یو رسول دی لنبی رسول دا حضرت نوح علیہ السلام باہر کیف نبی علیہ السلام میں پاسا دا حضور پاک سنا تا دا وکین اسوئی الحمد لله الذي ارسلني رحمه للعالمين اغا ذات دا سنا دا چې دې دا ټول مخلوق دا پارا رحمت ګرځولې ټول مخلوق انسانانو
حیوانات او بندگان دپاره رحمت. وما ارسلناک الا رحمتا للعالم، رحمتا للمسلمین ندی، او نه رحمتا للانس لانسان دپاره، او نه رحمتا للانس والجن چې انسان او پیری ندی. عالمین عالم مخلوق ته وی، عالمین جمع ما سوای الله تعالی وی، عالمین جمع شوه ځکه انواع و اقسام یې ډیر. ارسلني رحمة وكافة للناس، طول خلق ده پارز رحمة بشيرا ونزيرا، او زير ورکون كرا لگلیم او يرون كي مسلمان لده جنت زير ورکون، كافر ده دوزخ نيرون. وانزل علي الفرقان، او مال قرآن را کرده دا سي قرآن كي فرقان نم ده، دا حق و دا باطل پا منس كي فرق را ولي. فيه تبيان لكل شيء، ده هر شی و ده حد پکی. و جعل امتی، گورا یو پیغمبر ده امت ذکر نلکر دینا مخی نبی علیہ السلام سوی، و جعل امتی خیر امت، خیر امت اخرجت للناس، زما امت الاد طول امتون نبهتر امت گردو ده. و جعل امتی الاولین زما امت اول ده مخی ده اللہ پا علم کی داوچ ده امت پیدا کی او جنت پتلو کی اول ده او حساب کتاب کیا اول دے او دا دنیا پر اتلو کیا خیر دے. وشرح لی صدری دما سینا اللہ کو لو کردے ار سمرا تکلیف او چرازی نو دا پی تنگی گم نا سمرا تکالیف را لیل سینا دما کو لو دا او بیا رازی. و اوضع عنی وزنی و رفع لی ذکری، اللہ زما بوجونا ختم کردی او زما ذکری اچھت کردی. قرآن شریف کے اللہ فرمائی کن و رفعنا لکا مونږ د ذکر اوچت کړی دا الله یو خبره راځي هغه کې بوسه د وضاحت راشي. وجعلني فاتحا وخاتما، زه فاتح یم دروازه جنت په ذکر کوله ټولو نه اخیری مې خاتم یم په ځای کې راځي کړ بل ځای کې نبی علیه السلام مبارک فرمایي یو حدیث کې راځي وی النبیون آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامه، وی پیغمبران دا آدم علیہ السلام نے عیسیٰ علیہ السلام پر طور بدا مادا جنڈی لاندر قیامت پر رضو لائے من غیر فخر. انا اول من یدخل الجنہ، طولو کہ اول نمبر بدا جنت تداخل ہے. جدا تقریر نبی علیہ السلام اکو نبی جبریل علیہ السلام خدا سٹیج سیکرٹری دے اگا آخر کس ہوئی بهذا فضل الاب علیہم محمد، اے پیغمبرانو پا دی خبرو اللہ پتاسو طول محمد صلی اللہ علیہ وسلم لفضیلت ورکڑے. منزو شو بار روا تھا دی معرف القرآن کی مفتی محمد شمی سے رحمہ اللہ یو خبر دی دی اسراء پواٹے کی دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی درم یو بادشاہ و حیرہ قلبے ہوتا بھی اگر تا پیغمبر علیہ السلام دعوت ور کرو دیحی کلبی و صحابی لے گلے اگر یو خط نبی علیہ السلام ور نحر قلو خیارو اگر یو درے گلے دیس پیغمبر معلوم نو ویدل تا دید قریش و سوک دلشتا ویو جیو تجارتی قافل را گلے وی رہ ولے حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ ہوئی وی دغا وقتی لازے کافر و مسلمان نو وی منگا قافلہ تلیوا وی منگی اوبللو وی حرقل زکینو لما مرگریم دماکینو او منگی دا نبی علیہ السلام متعلق معلومات کو ما جوابونا ورکو اگر با تپوس کو ما جوابونا کو دا سنگا دی پلاری پیغمبرو کنا بادشیئی پا قوم کی تیرہ شوی دا کنا تابیداری سنگا دی وی ماوی چی دا نبی علیہ السلام دا سی خبر از اوکو ما چی دا حرقل پا مخ کری بدنام کن وی میں چی سیب اسی او خبر اک سی وی دی وی راتے وی دی چیزا پا یوش پک دن بیت المقدس تتلیم او طول پیغمبران تا میمونس گلی دی او بیا واپس پا مقش پکی واپس را گلی ما وی دمر دروغی وی دی وی چی یو بودا سلی دا دی حیرہ قل درون دا بادشاہ شاد دا وی مانے تپوسو وی چی بادشاہ سلامت دا دی ابو سفیان نیو تپوسو کن وی دا کل ہے وی دی چی زدی تلیو دا بیت المقدس تا وی دا پا پلانکی میاش کی قدسش پاوا پلانکیش پاوا وی بادشاہ سلامت ٹھیک وی حرقل ورطمخ وروالو در اون بادشاہ گا بودا تا تا
تا ته څه پته لګي چې ټیک وای وی را دی چې کمر وز او شپه یادی په دغه قرارو کې در بیت المقدس خادم ما به دروازې د شپې بندولې سر به مې کولاوه دا دی چې کمر شپه یادی چې دا نبی علیه السلام یادی چې دی په دغه شپه بیت المقدس ته تللی دی وی په دغه شپه چې د بیت المقدس دروازه ما بندوله نه بندېده ټول خلک لاړل دروازه نه بندېده وی ما ترکان راوخته چې ته له غوندې راشه دا دروازه نه بندېږي سې نه سغلاب راتې ونهږي وی ترکان چې راغې دروازې ته وکتل چې کومه غټه دروازه ده نو هغې وی چې دا درشل پرې راښکته شوې ده او دا تمبې نیولې ده ما دې به درشل ښکته شي دا نه بندېږي دا اوس د شپې کار نه سار به دا بیا درشل تیم چېته و تمبه به کولاوېږي دا نه ګرځي تمبه درشل یې دبره نه نیولې ده ډېره ښه وی سار چې راغم جومات ته شپه خو تېره شوه وی چې تمبې له مې ګوتې یوړې تمبه پهخپله بنده شوه چې مې وکتل درشل تیم چېته الله اکبر بیگا پی درشل دا پاسا وا تنبا نا تلقی دلا او اس خدا دتا درشل چتا رو تنبا یار دا سے معلومی گی چتا سوک نیک سلی دی جمعات تا مانزل دا شپی رات دا دروازہ اللہ مانا کولو پاتے کولو ورطا ولی گا گورم ویرالم دا دروازے مخی تا اغا کان میو کتا چی پیغمبران برات دل او فل اس پیت تلا وی چیل تا میو کتل نو آلتر ساری دخپو نخیوی تازا او کم سوری چی دا زمانون بندو اپا گوتا کولاو شویو او پا آغا سوری پوری پلی تلالی شویو دا ساروی او دا ساروی دا آغا پلی داغم پا آغا تیگا دا پاسا پروتو دی چی وی دا کمش پیا دی تقش پا زال توم دا مالی دلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویچی دا آغا دین اوو تم نوی ما تبیا دری لوخی را پی یو دا پیو یو دا بو یو د شراب وی ما په واغشت وی ما ته جبرئیل علیه السلام او وی چې مبارک دې شه شکر دې چې پیدا واغشت کدا شراب دې غشت امت به دې برباد شي په د انسان فطری غذا ده د جسم نه مبارک او په پایو ده هر انسان داسې ماشوم چې د مور نه پیدا شي داسې بنی چې هغه دې د پیدا هغه د وجود سره موافق نه رستو خو بیا دا چا دا پار یو شیخی چا دا پار بل شیخی دا لنبی رب العالمین دا انسان دا پار فیتری غیر دے خواد دا غدے پوری سفر با براق شوید دا دینا پس سفر پس شوید پا پاولے شوید برا پا پاولے نبی علیہ السلام خطر دے میعراج پاولے تا وی اندرم پایی تا وی پا اندرم پایو پا پاولے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطر دے دا براق سفر برا ندے شوید خواد براق دقی پوری براق دغه دی پور بهر کې نبی علیہ السلام فرمایي چې جبرئیل علیہ السلام را سره شو او زه په پوړې باندې پندرم پایه باندې براو ختم قدم به مې کمزې خوده دې کمزې به مې نظر لګېده لاس به مې کمزې تا چو کم دے پوری میں نظر براو ختم چیو ختم چی کم دروان چی دی دا دروازے اغت جبریل علیہ السلام دروازہ اومانا اسمان کی اغتی سوکے وی جبریل یوازے کم مرگر رشتا مرگر رس رشتا سوکتے محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم بخبل را غلی دے اگر آبالی لشوی دے نا را بلل شوی دا دی خبری سو ضرورت دی دا خبر اخکارا کئی چی گوری نبی علیہ السلام پا خپل طبیعت ندی را غری دا اللہ میلم دا اللہ را گوخت دی وی نعم المجی جا عدیر خرات لون کرا غلی دی مرحبا بیهی پا خیر علی دی ورطا دروازه کولا اکلا وی چی اسمان تاو ختم پڑون بی اسمان کی می دا حضرت آدم علیہ السلام سلام ملاقات شو ما تا جبریل علیہ السلام وی دا نکر دستا آدم علیہ السلام سلام پی واچوا ما وی السلام علیک اگر آتوی وعلیک السلام یا ولدی اے بچیا وعلیک السلام وی چی خی طرف تا بیو قتل یو ڈلاوا نوی او بے خندل خوشالا بشو او چی گس طرف بیو قتل نو خپا بشو ما وی دا خی طرف تا رل سوکتا وی دا ردد نیکان و جنتیان و بچی روحو ندی او دا گست طرف ترلا دا دا گنانگاران و بچو روحو ندی دی چه دی خو گوری خوشحاله چه خو گوری خپشی پا بچو خلق خپکی دی خی طرف نا چه کم خوشبوی رازی دا جنت تا گست طرف نا چه کم را روان دا دوزخ ندا
وی بیا دوی مسمان تاو خطا وی التم اغس خبری وشوی سوکی جبریلی سوک در سر دی نبی علیہ السلام نمی واغش بخ پلا را منی دی کرا بلیلی شوی دی ناول ابلیلی شوی دی مرحبا بن نبی الصالح نعم المجی دیر خرات لون کناغی دروازه کلو شو برو ختم التم ایدو عیسی علیہ السلام و دا یحیی علیہ السلام سر ملاقات شو اغیتو آنی مم سلام واچو اغیم را تو علیک السلام وی بیاور پسیب دریم اسمان تلالم پا دریم اسمان که امقص خبری در دروازه سر و شوی او در یوسف علیہ السلام سر ملاقات شو بی یوسف علیہ السلام می اولید در دنیا در طول و خلق و در حسن نیم حسن اللہ ورکر خشتا بی لاغی نفس بی بیا پس الورم اسمان که در حضرت ادریس علیہ السلام سر ملاقات شو او بیاور پسیب پا پینزب اسمان که در حارون علیہ السلام پگم اسمان کی در موسیٰ علیہ السلام سر ملاقات شو او پوگم اسمان کی در حضرت ابراہیم علیہ السلام سر ملاقات شو او پوگم اسمان کی میں سدرۃ المنتہی یو بیر اولی دلا ادا تنے پوگم اسمان کی و بیخوا او داغی سانگی در اوم اسمان نم پورتا شوی وی او داغی پانے دا اتی دا غوگون و عمرہ وی او داغی چکم میوہ و دا بیرو دا د حجر یمن کې ولا قدل ته بچاټه جوړې دي دا هغه لقی د خمو د چاټه عمر یو یو مینا او د سرو زرو سپینو زرو په پاتنګان پکې ګرځیدل ډیر زیات خشتا و منتها و ته وری وي د دنیا مخلوق د قضې پورې تلی شي بر نشیتلې فرشتې چې څومره دي بس په دې انتها ده عنده جنۃ المأوا جنت دغه دلته پورته جنت مارا تابل جمعه کیوئی دا دین برا چلالم دا قلمونو کشار میں ووری دا ما تپوسو کا وی دا لوح محفوظ دے دیکھے تقدیرات لکے لکے گی بیا بیت المعمور میولید پا وہ مسمان کے دا دا فرشتو عبادت خانہ دا نبی علیہ السلام فرمائی روزانہ او یا ذرا فرشتی دا دین تواف کئی او کم فرشتی چی یو دل توافو کو تر قیامت پوری نمبر بنانش جبریل علیہ السلام دقل ترانا پاتش رف رف و توی دا در خمو گده دا نرما دا نرور خمو اعلو نرما گده دا پاغی که ناستم او پاغی زبر اللہ جبریل علیہ السلام لاند پاتش سختی تکلیفون ترشیوی دی اللہ لویا مرتبہ ورکی دا سی مرتبہ در کم جی جبریل علیہ السلام ام اغا مرتبی تنشی رسی دی حل تید رب العالمین سر ملاقات شوی سم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا فا اوحا الى عبده ما اوحا دا اللہ سر ملاقات شوی جی رب العالمین سر ملاقات شوی نخام خاصو چال ملاقات دیم داری حدیث خلقوری نبی علیہ السلام ام فرمائی ویوب اللہ حدیث یو سے پدی با میو بل سرمین محبت پیداش اللہ لہو ڈالے اوڑی اللہ لہو سر ڈالے اوڑی اور اللہ و تا پدلے کیا چھے اللہ لنو بولے چھے پو بو سکے نوالا شربت اوڑے چھے نوالا روڑے اوڑے چھے نوالا میوہ اوڑے چھے اللہ دیر سیزن تا ساجت تھی نو رب العالمین تا نبی علیہ السلام یو ڈالے پیش کی اسا شے دے التحیات للہ والطیبات والصلوات والطیبات دا جبے او دا بدن او دا مال دا دی طول و عبادتون اجزی می دل پا تحفه کرا روڑی دا اغا شی چالا یو سا چه اغا سر نی دا کیو با ما سرشتنو که مال چه او برا روڑی نو دا خواستی ما سر ری ریدم نکستنی اغا شی روڑا چه ما سر نی زبا تالا اغا شی در روڑم تا سر نی تا سر یو شی بسیاری پا می سب سکن رسول اللہ سر ارزشتا و اللہ کی عجزی عرض اشتخو اللہ عابد نر عبادت کی عبادت بندگی نر التحیات دا جب عبادت پا جب زاری کول عجزی کول والسلوات پا بدن و پا اندامون و عجزی و عبادت کول و تو عباد و مال کی عبادت کول عجزی کول للہ نام تحفظ لنا السلام علیکا ایوہ النبی اللہ و تصب اے پیغمبرہ بتا دی سلامی ایوہ النبی وردون احترام میں کی السلام علیک یا محمد و تنوی مخنوم ورتناخلی نبی علیہ السلام تا
لا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء بعضكم بعضا. یو بل تا چه کم نمونو سرا چغی وخی رسول اللہ مبارک دو پدا غنم چغی نو ہے بیادا بی بنا کوئے اصلا چر تا قرآن شریف کی بثابت نکے چه نبی علیہ السلام تا اللہ پنو مواز کردے یا ایوہ النبی یا ایوہ الرسول یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدسر دسی دیکن نم سرا نشتا یا موسیٰ شتا موسیٰ علیہ السلام تو یا موسیٰ انی استفیتو کا دسی دیکن عيسى يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين يا نوح اهبط بسلام منا وبركات يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة ندير طول پیغمبران تپنمون آوازون شویدی اور رسول اللہ مبارک تو ثابت ہے کہ سوک نبی علیہ السلام اللہ پاک مخ پا مخ پنوم آواز کرے دی دالوی عزمت دے رسول اللہ السلام علیک ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ نما رحمتون وبرکتون دی پتا ہے نبی علیہ السلام سوئی وچتا تو السلام واتوئی وعلیک السلام اللہ تا خونشوئی پتا دی سلام تو دی سلامتو سیگی اللہ خواسم سلامت دی السلام علینا پا ما او زما پا گنانگار امت دی سلامی نا کی زن سر گنانگار مرگرے کم وعلا عباد اللہ الصالحین او دا اللہ پا نیکان و بندگان و دیم سلامی نو رب العالمین ورسل بیا یو سو خبری کری ام در طویم حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نقل کری ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نقل کری چی اللہ و تسوی قال لہو ربو قد اتخستو که خلیلا ما تپا دوستانا نیول زما دوستی و حبیبا او زما محبوبی و ارسلتو که الى الناس کافا طولو خلقو تا ملے گلی مخی جس عمر پیغمبرانو اب یو خاص امت او خاص قوم تو تبی خاص امت او خاص قوم تنے لے گلے طول خلق تمہیں لے گلے بشیرا و نذیرا مسلمان لب زیر ورکے او کافر بدا ماد عذاب نہ یرے و شرحت لکا صدرکا تالمی سینکو لو کڑی دا و رفعت عنکا وزرکا تالمی بوجون ختم کڑی دی و رفعت لکا ذکرکا تالمی استانم نوچت کڑی دی نو گورا استانم مچتوالی سدے اغوی فلا اذکر الا ذکرت معی زمان نم چه کم زیم اغشتی ستا نم ما سر اغشتی ریکی لا اله الا اللہ ورسر دا چانم اغشتی ریکی محمد رسول فلا اذکر الا ذکرت معی زمان ذکر بنکی گی مگر ستا برا سر خام خاکی دا پورتا والد و جعلتو امتک خیر امت اللہ و توی ستا امت پتولو امتولو کی بہتر کردو لیدی وجعلت امتك اوسط امت میں وسط ور امت گردہ ولیدے وجعلت امتك امتك وجعلت جعلتك اول النبيين واخرهم تطول پیغمبران نا اول می اخر می اطول پیغمبران دا اللہ پ علم کے وی جا نبی ہم کنت نبیا و ادم بین الماء والتين وی ز اغه وقت پیغمبروں کے ادم علیہ السلام لا دخت و دوبو پلا میاس الله اكبر الحمد لله وائد واعطيتك سبعا من المساني ماذا لسوره الفاتحه در كده هو اياتنا دي بار بار لستري كي لم اعطيتها نبيا قبلك دام استان مخي او پیغمبر لنا دور كده واعطيتك خواتيم سوره البقره ده سوره البقره ده اخيري اياتنا من در كده امن الرسول او لا يكلف الله او دا میں دا کم نیا ندر کری دی من کنز تحت العرش دا عرش لان دی چی کم خزانہ دا اغین میں دا ندر کری دی عرش لان دی خزانہ دا پرے گی دا ملت خلقی وردوا سے پرگرام گڑھو دی گی نکی کر بند دیکھو وَعَتُوَتُ کا الْكَوْسَر مَا دا لَيُو حَوْزِ كَوْسَر در کری دی وَعَتُوَتُ کا سَمَانِيَتَ أَسْهُمِن اتش اسے میں در کری دی الاسلام یو اسلام الہجر اسلام انقیاد و تابیداری تا وی ستاو ستاو مت بزما تابیداری بل ہجرت بل جہاد بل سولات مل بل صدقہ بل سوم در رمضان روجا دامی در کری دی او بل عمل بالمعروف نہیں نن منکر و جعلتو کا فاتحا و خاتم شوروم ستانا دا جنت تطلب مملوم بیستی
حساب کتاب هم لومبه تاسو لري او ضرور نه په دنیا تر اغلم ته تفسیر ابن جریر او خصائص کبرا کې جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه نقل کړ. نو دا خبر اخلاص نه شو. آئنده جمعه به ویم ان شاء الله. آئنده جمعه به ان شاء الله منزل ګرمیم ده رحمان الله اللہ وفات شوئے خلق پا صورت اخلاص ہوئی ار رکعت کے خدا دا چھے یو صورت اخلاص نہیں یو صورت بلم و سرز دکی یو کرے بلوئی بلکی او کہ چھوک نشیز دا کوری ضرورت ہی نو خیر دسوا سال دا نبوت دے خواد حجرت نہ دے دا ما چھے اوئی تے لسم کال دے دا خود حجرت دا مخنے دے دا لسم کال دا نبوت دا پیغمبرے دے پیغمبرے لسم کال دا حجرت نا حجرت خلا شروع شویم نده